شروع کوم په نام د لوی الله چې بخښم کې او مهربانه دی عزتمندو پښتنو مشرانو ځوانانو ظلمو دا تیرو دوو ورځو نه په سوشل میډیا باندې دا یو ټرینډ روان دی او ډېر پوسټونه پرې راځي چې د پېښور های کورټ چیف جسټس د ایمل ولی خان د یو پیټیشن په حواله باندې د هغه نه په عدالت کې تپوس کړی چې دا ایمل ولی خان څوک دی. نو دا خبره چې ده نو دا د ایمل ولی خان دپاره د باچا خان بابا د ټولو د فکر د بچو دپاره د ولی خان بابا د پیروکارانو دپاره داسې نوې خبره نه ده. موږ دې خبرو سره عادت یو چې د دې وطن ټولو ادارو او بیا په خصوصیت سره عدلیې ټول عمر موږ سره ډېر زیاتې کړې دي او د هغې بنیادي وجه دا ده چې دا د دې وطن د ریاستي ادارې چې دي دا ولس نه جوړې کړي. دا ادارې چې کوم دي دا انګریز نه پاتې ادارې دي او په ټوله دنیا کې چې چا د بادار او د غاصب خلاف مبارزه کړې ده نو اقتدار هغوی ته میلاو شوی دی. او زمونږ پاکستان عجیبه ریاست دی دلته چې غاصب او بادار تلو نو دا پاکستان خپلو نوکرانو ته خانبادرانو ته نوابانو ته پیرانو ته دین فیروشه ملیانو ته چې دا والا کړی او دا هم د هغه خلکو بچی دي په دغه ادارو کې را روان دي. موږ دې سره عادت یو او بل دا چې دا اداره چې دا نو که دا اداره ایمل ولی خان نه پېژني دا جج نو ایمل ولی خان او د باچا خان بابا د فکر ټول بچي موږ دا ججان هم پېژنو د دوی دا اداره هم پېژنو چې د دې ماضي څومره تابناکه ده. دغه ادارې ټول عمر د دې های کورټ د ججانو ټول عمر د پاکستان کې د ډکټیټرانو د لاسه د پیسو لاندې سوګندونه اخیستي او بیا یې تور ګاونونه چولي په کرسو باندې هر بیرت ناستې د انصاف دپاره. دغه ادارې چې کوم دي دا د ایمل ولی خان نیکه خان عبدالولی خان خلاف یو دروغجن حیدرآباد سازش ټریبیونل جوړ کړی و چې درې کاله پکې هغه د سره د ډېرو ملګرو بندیوان وساتلو او تر اوسه پورې پته نه لګي چې دا ټریبیونل د څه دپاره جوړ شوی و. صرف زمونږ د تضحیق دپاره زمونږ د تنګولو دپاره. بیا دغه ادارې په نیشنل هایوی پارټۍ باندې واحد نیشنل هایوی پارټۍ باندې پابندي لګولې دغه سپریم کورټ هغه نیشنل هایوی پارټۍ چې د دې وطن د پښتنو د وړو قومونو او د دې وطن د بېوسه طبقې نمایندې جماعتو په هغې پابندي هم لګولې ده او دغه ادارې پخپله د دې چیف جسټس ویلي دي چې موږ بټو صاحب قتل کړی دی دا یو جوډیشل مرډر و. نو که دا ادارې او د دې ججان ایمل ولی خان نه پېژني نو موږ دغه ججان او دغه ادارې ایمل ولی خان هم پېژني او موږ ټولې پېژنو. دویمه ډېره اهمه خبره چې زه ټولو پښتنو ته دا کوم چې په دې خبره باندې هېچا خبره ونه کړه چې دا ایمل ولی خان دې های کورټ ته څه لتلی و. دې های کورټ کې ایمل ولی خان چې کوم پیټیشن داخل کړی و هغه پیټیشن د دې لپاره و چې اسې خو هم زمونږ صوبه د تېرو څلوېښتو کالو نه صرف یوازې پښتانه زمونږ جنازې په بمونو ولوځي زمونږ ماشومان په سکولونو کې پی ایس سکول کې یو سل اته څلوېښت ماشومان په یو ورځ باندې قتل شو زمونږ بازارونو په بمونو والوتل زمونږ کلي کورونو په بمونو والوتل زمونږ کورونه ړنګ شو زمونږ بازارونه ړنګ شو. نو یوازې په پاکستان کې موږ یو او دا د تېرو درې څلور میاشتو نه چې کوم عمل شروع دا د عمران خان د تېر حکومت چې هغه جنرل فیض حمید دلته کور کمانډر کړ او بیا هغه یو سړی راوس بیرسټر سیف چې نه په تاریخ انصاف کې وو نه ممبر وو نه ایم این اے وو نه ایم پی اے وو راوس او دلته د تاریخ انصاف د محمود خان وزیر اعلی په سټ باندې کینو دلته نه جرګې شروع شوې وی چې موږ طالبان سر روغ کړو هغه خلکو سره چا چې زموږ بچي وژلي چا چې زموږ وطن روان کړی دی موږ هغه وخت هم ایمل ولی خان او امین شل پاټۍ هغه وخت هم د دې مخالفت کړو. دا اوس چې دی دا په جومات کې دمکه وشوه پنځه پاس سل کسان پولیس والا پکې شهیدان شو په لکې مروتو کې روان دی قتل عام د پښتنو پولیس والا افسران پکې مړېږي اقبال خان پکې شهید کړی شو په سوات کې روانه خبره دې کړی چې بھائی دا کم دا دهشتګردی دا نوې لهر چې عمران خان فیض حمید بیرسټر سیف او د هغې د ټولو همکارانو خلاف دا کړی دی نو جج صاحب کې د ایمان پیدا شي او دغه خلک د راوغواړي او ایمل ولی خان د دغه پیټیشن د دغه درخواست جواب دې ته نه وغواړي او عدالت کې دې حاضر دي. او دویمه زه د دې صوبې ټولو سیاسي جماعتونو ته دا یو خبره کوم چې ایمل ولی خان چې دا پیټیشن کړی دی نو دا یې د ځان لپاره نه دی کړی دا یې د خپلې پټۍ لپاره نه دی کړی دلته چې دا ترهګرۍ خلاف کړی دی او ترهګرۍ نه صرف عوامي نیشنل پارټي متاثره نه دی ټیک ته چې زموږ پکې دولس نیم سوه شهیدان ورکړي دي موږ د دغې ترهګرۍ مخامخ ولاړ یو زموږ پارټي ولاړه د باچا خان بابا د فکر بچي د ولی خان بابا پیروکاران هغه دې ته ولاړ دي. خو خبره داسې ده چې دا
مونږ دا خبره کوو چې بای په پولیس لائن کې په جمعات کې دماکه کیږي نو په شاه فیصل جمعات اسلام آباد کې ولې دماکه نه کیږي په شاهي مسجد لاهور کې ولې دماکه نه کیږي نو دا خو د ټولو پښتنو ذمهداري ده نو په کار داری چې په دغه ورځ های کورټ ته امیر مقام د مسلم لیگ راغلی دی سراج الحق راغلی دی که مولانا فضل الرحمن نش راغلی نه چې دا غلام علی گورنر راغلی وی رورې راغلی وی ټول سیاسي پیپلز پارټي راغلی وی قومي وطن پارټي کا آفتاب خان نو نش زوی راغلی وی چې دغه راز باندې ټول امل ولی خان سره ولاړ وی په یو ځای ځکه چې دا هغه چې دا درخواست کړی دا د دې صوبې د امن لپاره کړی دی د دې صوبې د امن د دشمنانو خلاف یې کړی دی او د دې صوبې بدامنۍ چې کوم دی موږ غریبۍ سره مخامخ کړي دلته کارخانې بندې دي دلته معاشي سرګرمي نشته پښتنو ته د ترقۍ ټولې لارې بندې دي نو په کار دادی چې دې صوبې ټول سیاسي جماعتونه که په هغه ورځ نه دي راغلي چې دی لاړ شي او ولی باغ ته لاړ شي باچا خان بابا مرکز ته لاړ شي او د ایمل ولی خان شکریا ادا کړي او په دې کې هغه سر ودرېږي ځکه چې دا په دې وطن کې به امن الله راځي چې موږ ټول پښتانه په یو آواز په دې صوبه کې د امن لپاره اوازونه پورته کړو ځکه چې بدامني په ټول پاکستان کې هېڅ ځای نشته صرف د پښتنو په وطن کې نو دا د ټولو پښتنو ذمهداري جوړېږي چې ایمل ولی خان سره په دې پټیشن کې په دې درخواست کې په هایکورټ کې ودرېږي.